قدرمانو دوستانو ستړي مشئ زه غوټۍ یم هر کلی مو کوم چې د ډیجیټل چین پروګرام ګورئ. چین له تیرو څو کلونو راهیسې د نړیوالې آنلاین سوداګرۍ د پرمختګ له هیواده بهر د زیرماتونونو د جوړولو د بهرنیو سوداګریو د جوړښت د ورکولو او د نړیوالو اقتصادي همکاریو د نویو نامونو د ابادولو لپاره مثبت تدبیرونه نیولي دي. زه به په نننۍ پروګرام کې د ګڼو شمیرو له مخې د چین د نړیوالې آنلاین سوداګرۍ د پرمختګ په اړه معلومات در سره شریک کړم. اړوندې شمیرې ښیي چې په 2023 کال کې په چین کې د نړیوالې آنلاین سوداګرۍ عمومي اندازه 2380 میلیارد یوانو ته رسیدلی چې دغه شمیر د 2022 کال د ورته شمیر په پرتله په سلو کې 15.8 زیاتوالی ښودلی دی. په همدې کال کې په چین کې د نړیوالو آنلاین سوداګریو د شرکتونو عمومي شمیر له 100,000 څخه اوښتی. په بهر کې یې د زیرماتونونو شمیر 1800 ته رسیدلی او د بار وړونکو الوتکو شمیر یې 255 ته رسیدلی دی. د نړیوالو آنلاین سوداګریو د عمومي پیمانۍ له پراختیا سره سم په چین کې دغو چارو د ساختنو د ادارې او د برابر زنځیر د بشپړتیا په ساحو کې نوي پرمختګونه موندلي دي. اوس چینی تصادۍ د ډیجیټل تخنیک په رڼا کې د مختلفو هیوادونو او سیمو په بازارونو کې د مصرف په پرمختیایي لوري ښې پوهېدلی شي او له مخې به یې خپل تولیدي پلان او لایحې طرحه کولی او تعدیلولی شي. په تیرو څو کلونو کې د ای آی تخنیک هم په نړیوالو آنلاین سوداګریو کې ډېر کارول شوی دی. د علی بابا شرکت د نړیوالو چارو مسؤل په دې وروستیو کې خبر ورکړی چې بازار ته د دغه شرکت د ای آی تولیداتو تر وړاندې کېدو 6 میاشتې وروسته څه باندې 12,000 تصدیو فرمایشونه او سپارښتنې ورکړي دي. ای آی تخنیک په هره ساحه کې د بهرنیو سوداګریو د ځیرکتیا د پیاوړتیا لپاره ښه زمینه برابروي. په چین کې د نړیوالې آنلاین سوداګرۍ له پرمختګ سره سم په ټولې نړۍ کې چینی تولیدات د مشتریانو د خوښې وړ ګرځېدلي او اغیزه یې ورځ تر بلې په پراخېدو ده. چینی تصدۍ به په راتلونکي کې نړیوالو مشتریانو ته لا ښه خدماتونه وکړي او د اړتیاو او برابریو ترمنځ اړیکې به ورسره لا نږدې کړي او بهرنۍ سوداګري به یې باکیفیته او دوام لرونکی پرمختګ عمومي. درانو دوستانو نننۍ پروګرام په همدې ځای پای ته ورسید. له پاملرنې مو مننه کوم. بریالي اوسئ.